عہدے کے چکم دا ناظم صاحب دے حمایت صاحب عہدا نہایت صاحب عہدا عابد صاحب دی شپہ اور وز یو کڑے وا اول تک مطلب دے چ منڈے ترانڈے والی دی دا خبر ادوی دے تراوست وا خو صرف یو زے کی دل و غیو سے کی دل را پارا منگا خپل کوشش کو دی کی دا چا شرایط نشتا دی کی دا کم خبری شویری دا خبر زامندے شویری دواړه پریقه منکی نو لري دواړو پریقو یک لکه دا نره حضرت الله اجي صاحب چیرې هغه وای ک زړه دې زین لاړه من عموم څخه خبره نره او ک دې لاړه نو عموم څخه خبره نره نو منګه دواړو تل مشوره ورکړه چیرې تاسو کم یو تاسو مشوره راکې چې کم یو د دې زین زین هغه سردار اجي صاحب چیرې هغه په خپل مشوره او په خپل سر باندې دا فیصله وکړله چې زبر دې زین اقوا شمه چې زمونږ د لکان هر وخت جنگ جګړې دې کې غټه مسله نه راشوي خو داسې خبرې روانې دي دې کې دوه درې ځله روغې شوې ری موږ ته دا وویلې شو چې یاره پکې داسې جرګې شوې ری او هغې د پاسه به بیا جنگ جګړې وشوې نو اخري دا خبرې دې ته راغلې وې چې لس شل ټوپکې دوی راغونډې کړې لشل هغوی او دې کې د ډز او د مرګ خطره وه دا وړه روغه نر دا ډېره غټه روغه را دا د زړه روغه را انشاءالله چې ستاسو زړونه یو بل ته سپا شي نو دا مونږ لرې کېدې نه شو مونږ بیا هم جوختو یو بل له به مړې جمدیله راځو یو بل سره به بار څه خبرې اترې راشي نو دا یو قوم دی یو رشته داري ده دوی به بیا هم یو وي بل ته به بالکل یو وي که چا ورسره زیاتې وکړو خبره دا چې د دې ټولو شکریا زه ادا کوم او دوی سره خدای خو کی چې د جرګې او د دې دغه د دې ټولو مشرانو کشرانو خبره ومنله او دې دغه ته نو اوس دې زه ناظم صاحب ته وایم چې دې مرا پاسي او دوه درې خبرې وکړي بیا به قرآن ورکو د ټولو نه خو مخکې دلته راغلی زما کلیوالو د علاقې خلکو په خیر راغلی او معافي غواړم زه لږ غونډه لیټ شوم په سواجه باندې تاسو ته خبرې روحالامین به یو عابد به ټولې صفا صفا مخکې کېښودې او زه پکې صرف دا خبره دونه زیاته کوم چې دې کې دا کلی علاقه ده کور کوڅه ده زمونږ ټول یو شان ضروریان دي یو شان مدغه دي او زمونږ پکې کوشش دو چیرې دی کې دا شیز مزید زیات نشي د دې لپاره که څوک چا یو سړی یو خوراک کړي بل خوراک کړي خو مقصد بنیادی دو چیرې دی کې دز ټوپکې راغونډې شوي دي که څونه پکې وی رحمان کار کوي نو دی خو پکې شیطان هم کار کوي یو خبره سمه کیږي نو درې خبره پکې غلط کیږي نو بنیادی مقصد نو چیرې دا خبره خدای پاک راغونډه کړو لمیل به دي زل راغ او دې دا خبره په ډېر ښه طریقه غونډه کا څنګه چې دې تا ته دوي چې اخر کې فریقین دا دواړه راغ چې دواړو شرایط نو یو پر ادمندې باندې دا کوم خبره چې شو دې دا پر مشرانو کې خیر یو کمیټي جوړې دی وته خبره دې کړې دا ای به کینی او دې شي ستایون بکای چیرې پاغه طریقه باندې دې باکې لستر دې لګې دي شي میاشم لګې دي شي شلو دې لګې دي شي خو لکه بنیادی خبره دا ده چې نن نه بعد به په دې شیز باندې دې کلی کې خبره نه کوي نه به کلی کې یو بل سره په دې سره مزید خبرې کوي یا به زړې خبرې را یادوي د نن نه دې جومات ته چې دې پاسي نو دې به د یو دوه روریانو په حیثیت پاسي او دا آلی ډېر رشته داران دي ډېرې قریبي رشتې دي خدای مکه سوچ نو یو زنانه یو کرتی یو بل زنانه بل کر ورځي په دغه باندې نو زه په دې دغه باندې د رولمین صاحب په دې ډېر زیات شکریا ادا کوم خدای دې ولا نورم داسې همت او مړانه ورکي چېر دغه شان په کلي علاقه کې را پاسي زمونږ د کلي علاقې د پاره همدا یو ډېره غټه خبره وکړو حقیقت خبره ده چې دا خطر ته نه روانه دې کې چې کوم مرګري اخته وو کوم خلک پکې اخته وو خدای دې غیلې هم د انصاف دغه ورکي چې هغې پکې دا شیز زیاتولو ما پکې خپله خبره اورېدلې دي یو ته یو خبره کوي بل ته بله خبره کوي او فریقین خو دغه وخت کې دواړه جذباتیانی یو سر زیاتی شوی بل غوسه یو ته وي تعلقه په دې باندې شو بل دوی ته ویارې دي نو د دې خدای نه شي زیات زی کزار څومره خبره په زیاتو کوم روحاني مې بي تاسو ته بنیادی نقاط دی بیان ک مونږ به د دې نه چې پاسو نو په دې به یقین کو د جرګې والا نور هیڅ مطلب نی خو د جرګې والا خوشحالي دا غلط ته تسلی ملاویږي چیرې په جرګه کې کومې خبرې وشي او په باندې فریقین خپلو کې عمل درآمد وکړي نو هغه مته چې جرګې والا په باندې خوشحالي کې جرګې والا کور سوړي نه خدای مکه خدای مکه خدای مکه دې دغه شدید دواړه به غر کیږي دواړه به خرابیږي خو که داسې شو نو جرګې والا هم ځان له خفي او د فریقین هم خفي نو د فریقین ته زموږ دا خواسته دا درخواست دي چیرې جرګه سره په کم شیز باندې موږ ابناو کا په کم دا مخبرو کې
پدی بده خدای پد قران باندې اوس لاګ دو پدی باندې با یقیني دغه وزو پکيو خبره لګ زیاته کم اب ا زیاته کم کته کم وخت دې کو بیٹه یاد د خلکو دا فیصله نی شوی شیطانان دې کارو پکې کوي د یو فریق بل فریق ته دا اجازه غنیشته چې مته هغه یو خبرو کې چیر پلان کې دا خبرو کو هغه په مسله شو پورته ټوپک یا کوتک راوالی چې زابا جرګه سره رابطه کوي او جرګه به ته ورته پوس کوي بیا کنه که جرګه ته ورته پوس ته نو بیا خو هغه ټوپک نه نه مرغتی شو دوه ورځې بعد مرغشتي شي نو دا په دواړو فریقانو باندې پابندي چې مته کدا سه یو خو ټوس پوس کې خبر نه خو کدا سه غټه خبره په من راغه نو هغه خبره ته پوس بل فریق نه ماته پوس نه کوي اب راځي او دې جرګه ته رجوع کوي دا جرګه به ولا بیا فیت تپوس کی او فیصله پکې چې کم کې غلطی ده او کم کې دغه په مخامخ په وته وي د خدای فضل دی منګه ماته چې پدې کاته کې کوم منیو کنه من خو خبر مخامخ کو د خدای رضا ده پاره کو مخامخ خبر ایغه نه خبر وکړو په دغه دوه خبرو باندې زما فی غواړم او یو صد نه غواړم ډیره مهرباني السلام علیکم ته مهربانیو کړه ډاړو ډیره مهرباني ده چې هغه د پټو دا کې سن لا ټول به خپل واپس یو بل نادي ټول خبر وکړو بسم الله الرحمن الرحیم تا ټولو ناول راغل من منوتا هر کله وما زمون څوک مل ماندی هغه راغلی دی ناظم صاحب نهایت خان هغه ته هر کله وما ډیر موده پس هغه سره ملاقات شو عابد خان راغلی رستا سودنی ستی هغه تم هر کله وما څنګه چې تاسو ته پته لګی دا جرګه داروغه چې دچا په دغه کې کیږي نو دا پدی کې مشران هم دی نهایت خان هم پدی کې مشر دی دا هغه په موجودګی کې رحلمین جی صاحب زه کې داروغه کیږي او دا ټول پدې کې مرګري دي چا په پکې لږ زیات کوشش کړي چا په پکې کم کړي خدای دې ول اجر ورکي دغه شان زمونږ یو بل مرګري دی هغه تنګي تتل هغه رورو رسید د ارشد خان زوی دی سنگین خان هغه هغه ته کینې نو موږ سوال جواب کړو چې دغه شان هغه پروګرام نن برابر شوی دی نو هغه پکې ډېرې ټلیفون نه کړي دي او هغه پکې و ناګانې کړي دي نو هغه تم په انتظار خو هغه نه رسید خو خیر دا غنوم په پکې خامخا ده کالو چې هغه پکې خپل استړي کړی دي دغه شان د ټولو ملمنو کدا یو فریق وي او کدا بل فریق وي یا ک مثلا د هغه د کلی کسان راغلی نو هغه دا غي من شکریا ادا کو باقی مرګری ز زیات خبرې پکې ځکه نو کوم چې دا ما خیال دی چې دا دروغ خبرې دا سي چې دا ک ز تاسو ته نن هم د تاسو را دي الډي پته لګي چې دا روغه په کوم بنیاد باندې کیږي او د دې د جګړه پس خبرو شو له دا وسروغه پس کیږي نو زما خیال دی چې هغه الډي تاسو مخ کې نه خبر یې ځکه چې دا خبره ډیر دسته کې چیرې نن سبا خوريږي په علاقو کې خو بیا څه خبره دا سي چې هغه زما د دې موارد یې هغه کول غواړم چې هغه د مرګرو تورسي چې سبا له د یو ریکارډ یې سوي مرګری سنگه چې جګړو شو لا خوشو پسو شو پسونو شو دا غیر خبرونه به وړو کپار سبا نی شوی لکه موږ مزمت کو د جرګې او د مشران ار یو کوي کاغه د حیات خان دی وی کابت خان دی نو دا خبر مزمت کوي چې به جګړه پس خبره باندې پکا دي چې خلک یو دریمګړي سره کینی او د یو خپل خبره حل لو باسي دانه چې یو ټوپک کو تک دیوالی او مثلا دی یو خبره دی روان شي بهر حال یو ماملا و وشلا اوس هم شکر الحمدلله داسې سړی راغټه دغه پکې نه دا شوی نو هغه یو مراغه رحلمین جی صاحب سره دا څنګه چې ما د مشران نمونه واغشتل دا ناظم صاحب او دا عابد خان چې دوی سره کېناستل یو فریق هم دوی سره کېناست او دوی ته چیرې نو هغه خپل چې څه دغه موقف او دغه کومه بیانیه و نو هغه دې ته بیان کړ چې بې دا جګړه په دې خبرو شو په دې بیا هغه بل فریق چیرې نو هغه لاړه و هغه چې کوم بل فریق و هغه هم راغی هغه مجی صاحب دوی سره کېناستل او دې جرګې سره کېناستل او دلته کې هغه خپل هغه بیان وکړو هغه هغه خپل خبره ښکاره کړل چې بھائی موږ سره دغه سوچو ظاهره خبره یو یو وی چې ما سره زیاتې شو بل وی زموږ مزمه ما سره زیاتې شو نو دا دغه شانتي وي خو چونکی چې کله یو مشر ته یو جرګې ته خبره راشي نو هغه د خدای د رضا خبره کوي او دا هغه حتی الامکان کوشش دی چې رب زما ارسی چې وی زکه پکې روغ دروغ وي مو کده پکې رښتې وي خو چې دواړو کور روغ شي زکه چې موږ سره خو بل صلاح راشته نه دروغ نه علاوه ځکه چې یا خو په سړی پرې دی یا به دشمنه ته ځي خبره او یا به پکې نور نه چاقې ته ځي الله دې پکې دغه صورت نه پیښې نو دا یو مشر کوشش حتی الامکان دی چې را دا یو روغه ده چې دا مثلا دی که په یو پیاله چې باندې کیږي که په یو دیګ باندې کیږي او که په یو د خدای په دغه باندې کیږي په کلام باندې کیږي چې دا روغ شي خو یو نیم وخت کې معاملې دونه وګدې شي چې هغه مشران هم یو نیم وخت کې لږ دغه شي کنفیوز شي چیرې دا روغه د یو میموري دل د بل میموري دل اوس دا خبره به موږ څنګه راټولو نو دا غیر پاره دا مشران کې نه سلوغي او خبره تر د یو فریق سره ډیسکس کړو د بل سره ډیسکس کړه ما خو تاسو ته وی چې اره خبره هغه په جرګه او په دې ځای باندې د ویلو نیوي بس هغه څه چې شوی یو فریق سره ډیسکس شوی دا خبره بل سره ډیسکس شوی دا
زکه چې زمنګ د پاره دواړه قابل احترام دی غی د اجرې ته د زیته چرینو د مشورې دی وای نو دا یو مشورې دی او دا خدای دې د غیب قدر عزت کی چې غی د زیته چرینو د مشورې دی وای باقی زمنګ هم دغه کوشش ته چې د دې جوړو شي نو دغه خبره چې پدې کې د لفظ من کم کړ راغلی دین وغه جی سیب دی د مشوره کړه چې را د سردار کور چې کم دی نو دا به دغه ده چې چرینو دی به کوشش وکي ځان نه بدل ځای بندوبس وکي کې پاغه کې د میاشت ټیم وی کې د لس روز وی کې د شل روز وی کې د ارسو نه وی نو هغه یو ټیم باغوی چرینو پیریډ بکیری خو هغه د مشرانو کار دی دوه اختیار چې کم دی نو هغه جی جرګې مشرانو لدوی ورکړل بیا دوی وته وی چې او به ټیک ټاک د قشن یو طریقه ده به منګرا ټیکو په داسې طریقه به کیږي چې تاسو آینده را پاره خپل ورولي بچیا سي نه چې تاسو سباله د خپل برادری نور خراب نشي نو د قشن دوی ولې مشوره کړه هغه بالکل په سر سترګو منل چې بالکل تاسو د مشوره بالکل ما ته قابل قبول ده ان شاء الله چې تاسو څنګه وي هغه شانتي بکون پاغه خبره باندې ده نو هغه به کیږي ان شاء الله خو هغه جرګې سره اختیار دي کړه کور دي د غزمکه دغه به یکیږي دغه یو ریټ بر ښکارا کیږي یار یو سیس کې کیږي هغه به د جرګې د شرانو کاری د دو فریقانو په مس کې بعد په دې باندې سند سره ډیسکشن ني او نه به خبرې دل د الله په کور کې یو دلته کې چې دا روغ دلته کې شو په قران لاس کیدو نو په دې باندې تاسو باس مباحثه کول یا د طنز او یا د بغض د کینی خبرې کول اوم ګوري په ګناه کې شاملېږي لکه دغه سید نه بم تاسو اجتناب کوي ځان به ساتي چې را من دا یو خبر ونه کو چې هغه دغه د روغ دغه روغ خلاف وي زکه چې الله پاکي گاوا کړ دا الله کور ته رااله دا الله په کلام باندې لاس کې خو دو نو د دین زیات خپل څه خبره نشي کړي د یو پښتون د پاره خو چیرینو د ارس پرې دا هغه یو د الله نوم چې په یو خبره کې راشي تړي قران قسم خوړي دا خبره نه بیا دا شاته دغه نه لګي نو د قد دې خبره د روغ به تاسو احترام کوي چې د نن ان شاء الله تاسو ټوپک کوته کې به غورځوي او په دې باندې بیان باندې په کلی کې نه کوي چې یو وی چې دا زما وکړل او بل وی ما دا څه نه دا به د روغ خلاف ورزي او کوم فریقه کوم فریقه د دې روغ خلاف ورزي په کوم شکل کې وکړل کیا د دس په شکل کې وکړه یا د هغه په بیانې په شکل کې وکړه یا په څه کې وکړه نو په دې کې چرګې د خپل اړخ نه د شډل کورو په تاوان په کورانه باندې خيري چې بای کم کس ته د خلاف ورزي وکړه د 20 لک روپو چرینو په دې کې تاوان خو دي شي چې بای دا مقصد داري چې تاسو د سیس چرینو نه کاوه نو د په دې کې د خبره وا باقي څه خبره مانه پاتې شي نو هغه روح لمین جی صاحب کو یو تاسو سو ویل غواله نو تاسو پکې برابر کې کڅدا څه خبره ترې نو هغه تاسو پوره کې کم زر کې چې کم بڑاج کې وغه در دي هغه یو بل سره دې چې وره جی هغه مینه محبت دې چې تکراو شي خپل یو بل سره مینه په یو بل باندې چړاو شي الله جل شانو دغه موږ ولر